بني اسرائيل په وادي ته کې سلوخ کال راهسار شوی د شل پنځه ویش میله میدان نه سلوخ کال نشوته د خدای عذاب بیا د پیغمبر په دعا باندې دای دې میدان نه وتل اولاد یو شهر دا شهر اریحا بازه مفسرین نام ذکر کوي یروشلم پیغمبر د خدای ورته وی چې د غلاند شهر ته ورکوسی او تاسو ته پکې هر قسم نعمتونه ملاویږي د دې عذاب نه خدای خلاص کړ لیکن د شکر او د خوشحالی په مقام کې الله جل شانه دوی ته دو اعمال خودن چې د دې عذاب نه خو خدای اخلاص کړی انعام در باندې وکړ نو په مقام د شکر او د خوشحالی کې یو دو اعمال وکړي یو عمل دا چې د کلي ته تاسو ورکوځیږئ ډېر په عاجزۍ او تواضع سره د تکبر او د استکبار نه ځان وساتئ د شهر ته چې داخل شوئ نو یو سجده د شکر ولګوئ د سجده شکر نه مراد امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ فرمایي چې دو رکعته لمونځ ده د شکرانې بعضی خلق داسې وکړي چې صرف سجده ولګوي بس بعضی خلق عادت لري ماسوتن لمونځ پوره کړي چې جمعات نه وځي صرف یو سجده ولګوي ولاړه رکوع وغیره نه یې صرف سجده یې امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ عام فقها وایي چې دا سجده څه معنی نه لري په ښه نیت باندې وشو الله بس اجر ورکړي خود دا طریقه نه ده سجده هغه سجده معتبره ای چې هغه په زمن د دو رکاتو لمانځه کې وشي سجده ته د خواهش پیدا شو نو د دو رکاتو لمانځه نیت وتړه په هغې کې به څلور سجدې راشي صرف سجده بغیر د لمانځه نه لګول دا څه خاص اصل په احادیثو کې نه لري نو قوم بنی اسرائیل ته الله جل شانو حکم وکړ چې تاسو د شهر ته داخل شئ نو یو سجده ولګوئ نو سجده نه مراد چې هلته د شکرانې او برکاته لمونځ وکړئ خدای پاک د څلوېښتو کالو عذاب نه خلاص کړئ نو شکریه پکار ده د شکریه په مقام کې یو سجده د شکر پکار وي تاسو سجده ولګوئ او دویم عمل یې ورته وښود زبانی چې د شهر ته نه نوځئ نو تاسو استغفار ډېر وایئ او د استغفار الفاظ ورته الله وښودل وقولو حتوتن حتوتن معنا احطط خطایانا ختم کړئ زموږ ګناهونه کوم ګناهونه چې لیکلی شوي په رجسټرو کې موږ په سړنګ کې ختم یې کړئ احطط خطایانا موږ ته مغفرت نصیب کړئ نو عملنا و فعلا سجده و کی او قولنا و لسانی و زبانی استغفار وای دای چې د شهر ته ننوځي دا دواړه اعمال بدل کړل په وخت د ننوتلو کې هغه وخت کې به د شهر نه دیوال را چارپیرو یوه دروازه دخولی او بله خروجی په دې دخولی دروازې به چې ننوتل نو داسې په کوناټۍ باندې کش کېدل د سجدې په ځای باندې د پچمه او د نخرې په انداز کې داسې په ځمکه کش کیږي او یو بل سره خاندي الله تعالی ورته وی چې تاسو حتوتن استغفار وایئ دوی دا لفظ د حتوتن بدل که په حنتوتن حنتوتن فی الشعیره حنتوتن فی الشعیره غنم و دانه په خپلو بوزو او په خپله خوشه کې غنم ته خبره لاړه خدای ورته وی مغفرت وایي دوی دا حتوتن په حنتوتن بدل حنتوتن په معنا د غنم سره دا یم د ډرامې په انداز کې نو الله شکایت کوي
فبدل الذين پس بدل کا حال کسانو سلمو اشرکو چې شرک کړی قولا وینا او خبره بدل کړه غیر الذي بدل کړه په غیر د هغه خبره سره قیل لهم چې ویلې شوی و دویتا ویلې شوی و چې حتوتن وایي دوی د هغه په ځای خبره بدل کړه حتوتن حتوتن په حتوتن بدل کړه فانزلنا على الذين پس نازل کمونگ پا آغا کسانو ظلمو چ شرک کڑے رجزا من السمائی عذاب لجانب دے آسمان خدا دو اعمال ورکڑی اگے بدل کڑے دے نخری و دے پیچمے پا انداز اعمال خودی خلق بدلی کچھ دین پورے خدا مکسڑے پیچمے شروع کی نو دا بیا دی ایمان دے زوال سبب ورسی اس علماء وی چھے مسواک سا شاید یو لرگای دا استعمال ہے کئی نہ استعمال ہے خوکدہ دے مسواک لرگای تا گندنا لئی تو روا چاو چھے دا لپو کی چارا ویستر ہے سپک دی اکڑا دی ایمان خالی شوی سڑے پہ کفر دروسی نو سنتو بانے عمل کئے کنا کئی تا بانے سا زبردستی پو نشتا او نسا عذاب شتا نا گناہ گارے گے او جس پکے شروع کی نبیہ سڑھائی کفر تک روزی استخفاف سپکاوائی دے سنتو دے مستحبات و سبب دے کفر کرسی نو دی پچھمے کولے اللہ عربان عذاب نازل کا اکثر مفسرین وی دا عذاب پر شکل نی وبا مرض دا سے بیماری پر وہ لگی دا چھے پچھو بسو گھنٹو کی دلسو ذرو نواخل تر شل ذرو پوری جنازے بھو دی لذرو نا تر شل ذرو پوری پینزل لذرہ تل لذرہ دو لذرہ دا جنازے بروزانہ دے دے قومی بنی اسرائیل نوات دی بیا موسیٰ علیہ السلام دعا اکڑ خدا عذاب اچھک نو اللہ وی چھے دا نخری اکڑے نو فانزلنا مونگنا سلک پا آغا کسانو ظلمو چھے شرک کڑے سشے مو کو نازل کر رجزا من السماء عذاب لجانب دے آسمان بما کانو یفسقون بسبب دے دے چھ دویو فسق کون کی بدماشی کون کی فسق فمانا دے بدماشی مولانا احمد علی لاہوری نور اللہ مرقبہ ادھے فسق مانا پو بدماشی باندے کئی بدماش سوکشی دی اللہ حکام ماتی دا دینا روی بدماش بدمشتا وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْ لَضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرُ دا پا اتو نعمتنو دی بنی اسرائیلو کی چھ پا دغ رکو کی اللہ بیانی پا اتو نعمتنو کی دا پشپگو نعمتنو کی دا پنزم نمبر نعمت دا میدان تہ کی بنی اسرائیل توبہ ختم شوی سچی ور سر لوخ کی وی ختم شوی او پدا سہرا کی وچ سہرا دا نہ کویش نہ کاریش نہ ویالش نہ بارانش نہ او بنشتا قوم راغی موسیٰ علیہ السلام تجی او بختم دی دسکا کو بم نشتا سیدنا موسیٰ علیہ السلام اس استسقا کی استسقا طلب دے باران مگو استاد سو پختو کی ورطا دے توبو المزوئی چی باران بن شروع بیا سہرا تا خمارا ہوئی ایتا استسقا وئی سقیا اوبو سرابا کی دو تا ہوئی چی اوبو سڑے مورشی استسقا طلب دے اوبو طلب دے اوبوس کرو موسیٰ علیہ السلام دو زلہ استسقا کرے دا یوم و قبان قحط را گئے خوشک سالی دا سردا تکلیف شروع شو قوم را گئے موسیٰ علیہ السلام تا ضرورت تا اللہ نے باران اوپر موسیٰ علیہ السلام رازی سہرا تا روزی نو دا دے انبیاء و عادت تا چھ باران باڑی سہرا تا روزی آبادی نبوز سہرا تا چی بس پاس دے خدای اسمانی اولان دے خدای زمکی او پا انتہائی عاجز اسر اللہ نو بڑا
نو چې موسی علی السلام روان ده پیغمبر د خدای باندې کله چې د وحی پړک وشي نو هغه بیا داسې شي نه ګوري چې بل څوک یې نه ګوري. یعقوب علیه السلام نه څوک تپوس کوي وایي حضرت یوسف علیه السلام چې ورونو په کوی کې واچو خو د کور په خوا کې چې ډېر لرې وي نو دوه درې کیلومتره به لرې بولی هماغه د کور په خوا کې په کنعان کې کوی کې اچولی درې شپې تا ته پته نه لګي او یا کاله پس یا څلوېښت کاله پس نورې وایته وي زرګونو میله لرې په شهر مصر کې یوسف علیه السلام وزیر خزانه ده دلته یعقوب علیه السلام وایي انی لاجد ریح یوسف ما ته د یوسف علیه السلام بوی راځي نو چا ورته چې هغه کور خوا کې چې پروت و بوی نه درته او یا کاله پس زرګونه میله لرې ورته وایي چې بوی راځي د دې څه مسله ده. یعقوب علیه السلام ورته وایي د مونږ د پیغمبرانو د خدای سره د رابطې او د تعلق څه عجیبه کیفیت وي وایي زمونږ د الله د وحی چې الله یې موږ سره کوي تعلق ساتي داسې مثال ده لکه اسمان کې چپړک وشي هغه د شپې د باران په شپه باندې چې توره شپه یو پړک شي نو خو چپړک وشي دا چارپیره ټول غرونه دا ټول عالم درته ښکاره شي خو چپړک بند شي خپو لاندې شیان نه ګوري وایي که د الله د طرف نه د وحی پړک وشي نو زرګونه کیلومتره لرې موږ یو شي نه خبرېږو او کدا پړک بند شي وای په قدم باندې مو پاسه مې غیر روان ني پته نه لګي نو زمونږ تعلق الله تعالی چې موږ سره کوم تعلق ساتي دا ډېر عجیب وي نو کله وحي پړک را باندې وکي بیا دا څه شي نه ګورو چې بل څوک بل څوک نشي کولی او چې دی وحي پړک بند شي وای په خپه باندې مو مې غیر روان وي نه د خپل خپې نه وي موسی علیه السلام صحرا ته روان د خلق ورپسې دي نو یو میګی باندې نظر اوس میګی به څوک ګوري موسی علیه السلام میګی ولی دا مخکی خپې اوچتې کړې الله نه باران غواړي موسی علیه السلام قوم ته وی کورو ته ځان رسوي ان شاء الله باران روان ما میګی ولی دې میګی دعا قبول شو خدای پاک زبردست واره دویمه موقع ده په دغه وادي ته کې دلته تذکره ده و اذ استسقى موسی میدان ته کې او بخت مشوی د سکاک وبم نشته نو موسی علیه السلام یو صحرا ته د شپږ نیم لک بنی اسرائیل را وستل او طلب د باران کوي او انداز او طریقه ساجی بدل الله جل شانو ورته فرمایل چې دا مخې ته کوم کاڼی ده دا په خپله مبارکه امسا باندې ووهه دا کاڼی چې ووهه کاڼی چاو شو دولس چینې ترې روانې شوې دا شپږ شپږ نیم لکه قوم بني اسرائیل دولس قبیلې ده دولس خېله او دولس تاپې ده د هرې قبیلې دپاره الله مستقله چینه برابره اس مفسرین دا ذکر کوي چې دا کاڼی عام کاڼی وو که څه خاص کاڼی وو نو تفسیر مزری فرمایي چې دا کاڼی خاص کاڼی وو عام کاڼی نو دا کاڼی آدم علیه السلام چې د آسمانونو را کوزیدل نو د آسمانه د ځان سره را کوز کړی آدم علیه السلام بیا نسل در نسل دا کاڼی نقل کیږي آن حضرت موسی علیه السلام ته را رسېدلی نو دا به باقاعده موسی علیه السلام سره په خصوصي هغه بار او په ګوډې کې به پروت و نو کله به د اوبو ضرورت شو نو دا چل به ورسره په خدای به اوبه را پیدا کړه نو دا هغه کاڼی ده چې جنت نه راغلی بعضې مفسرین وایي دا خاص کاڼی ده دا هغه کاڼی و چې یو موقع باندې د موسی علیه السلام نه جامې تختولې وې صحیح حدیث دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا چدا بنی اسرائیل دیر بے حیا قوم دیر بے پردے قوم زوانانو با پا اوبو کی پا ڈنڈنو پا حوزنو کی بربن لامبا پا جمع باندے لس پنزل لسو کسو با یو حوز کی بربن لامبا دی حیاو دی پردے سے احتمام مسلمان
موسی علیہ السلام خو پیغمبر دے خدای دا پیغمبر دے خدای خوڑے حیا دار انسان. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل اربع من سنن المرسلین, سلور شین ادا دے پیغمبران مشترک سنت دی, دا صرف دے رسول اللہ سنت نہیں دی, دے ٹول انبیاء. نمبر اول الحیا, تمام پیغمبران حیا دار دی او غیرتی دی. پیغمبرانو کی یو پیغمبر بے حیا او بے غیرت نہ دتر شوی, معاذ اللہ ٹول حیا دار دی. نمبر دویم والسواک, مسواک استعمال ول دا 124000 انبیاء او طریقہ دا. نمبر دریم والطیب, خوشبوئی او عطر استعمال ول. نمبر سلورم والنکاح, نکاح کول دا ټول انبیاء او طریقہ دا. نو موسی علیہ الصلوۃ والسلام چرتا پیلا او جدا پا پردہ کے لامبر دے عام و زوانان سر بیدہ پا یو حوز کے بربند لامبر کنارا پا دیر پردہ او پا دیر حیاء. ندلتا بنی اسرائیل و ظالمانو موسیٰ علیہ السلام باندی یو عیب و لگاو ویدہ چی منگا زوانان سر پا یو زین لامبی دے دے پا عورت کے سر نقصان دا, چاوی عورت دے سر اشتن چاوے ڈڈون د پکی چاوے بلا بیماری د پکی اس دا عیب ور پوری ہوتا او دا دے خدای پاک قدرت اللہ جل شانو کم انسان تا چے پیغمبری ور کئی سنگ چے باطنی اعتبار سراغ دے کفر نہ دے شرک نہ دے بخل نہ دے تکبر نہ دے نور عیبون نہ صفائی ظاہری اعتبار سرم پیغمبر بالکل روب جوڑی دیو جن دے ایوب علیہ السلام متعلق مشہور دے چد سے بیماری ورتا ولگے دے چ بدن پ دانو پ زخموں نو باندے بیا پ زخموں نو کی چمجی وشول باز بیا وے چ دا چمجی او مر زے دے ایوب علیہ السلام برا اوچت کرن تے ویکھی خو چتا دے ماں دے بدن نتا تر زخم ملاوی کی مفسرین وے پدے روایت تم سڑے گناہ گاری کی پیغمبران خودے پدا سے زلی دے بیماری نہ بیماران کی دا سے زلی دے بیماری دا چ چمجی پ کے پرشوندی نے کیگی او بدبوئی ورنزی پیغمبر خدای دا سے نسلی لکی دا روایت وی چھ سوک نقل کئی ہم پی گناہ گاری کی پیغمبر بیماری گی خدا سے بیماری نا دا خود ابو لہب بیماری وا دا خود ابرہ بیماری وا چھ خانہ کعبہ رنگا ولا اللہ پا دے جوڑ بندونو کی اوبو ورطا اوکڑی چمجی بند بند او غرزیدہ او چمجی او خون پیغمبر دے خدای دا دے ظاہری و باطنی عیوب و نصفائی اس اللہ جل شانو خلق و تداور خی او بنی اسرائیل و تداور خی چی موسیٰ علیہ السلام کے عیب نشتا نو اس موسیٰ علیہ السلام دے خلق و تور خی موسیٰ علیہ السلام پو ویالک نام لام بھی پا نہر کے نو جامعی ہوئے اس دے پا یوکانی کے خو دے او دے ورکوشو دے نہر تا نہر تا چی ورکوشو نو چی زانے کو اوبو لند کن نو دے کانی مند نکن دا اس دے خواہ خو خدا کانی منڈ کلا موسیٰ علیہ السلام چھو چھ کانی رانا جامعہ ہو تخت والے نو دے اور پس شاہ تا منڈ ہوئی سو بی الحجر سو بی الحجر او کانی دے ما جامعہ دے ما جامعہ اگا منڈا نو موسیٰ علیہ السلام اور پس بار رہو تا جامعہ پس منڈ کلا نو دے وقت کے خلق بولی دا زوانا چھ دے خو روغ را مٹتا عورت کے سائب و نقصان نشتا اگا کم عائب چھ دی پی لگو لیا ختم شو نو کانی تا چھو رو رسے دو موسیٰ علیہ السلام خو جلالی مزاج سڑے ہو نو دا کوتک و امسائے دے کانی تا ہونے والا دو دری سلور کوتکے لگاو خو تفسیر نہیں کیا کانی امسا عجیبا کانی دا یو طرف تا خو مجبور دے خدای حکم ورتا شوئے چمند نکا کنی کانی خو منڈے نو ہوئی خو اللہ ورتا بھی نہیں بل طرف تا موسیٰ علیہ السلام پی گزار کی وے دے کانی زان دمرا نرم کچی موسیٰ علیہ السلام یوے والخت چی ورکی دا سی پی لگی لکا خٹا کی نو وہ گزارے ورکڑ وہ دا ہونا پکانی کی وہ لگے دا دی موسیٰ علیہ السلام گزار دے زان نرم کو بل طرف دے خدای اطاعتم کی نو داوے حاغ کانی ہو دی موسیٰ علیہ السلام سرو چی پا امسائی ہوا حدولش چی نیروانے شوئے دا عام کانی نو دا آغ کانی دی مفسرینو کی یو مفسر دا امام قاضی بیضاوی نور اللہ مرقدہو دیر مشکل ترین تفسیر لکھلے دا اغوائی چے دکانی نا اوبا روانے دل او دکانی نا چینے بے دل سا عجیبا ندا
عقل منی هغه وایي چې مکناتیس هم یو کاڼی ده. مکناتیس دا یو کاڼی ده او ځان ته اوسپنې راکنچ کوي. نو که یو کاڼی په ځمکه پروت وي او د لاندې نه اوبه راکنچ کړي او ما تا ته یې راوخوټ کوي څه عجیبه ده چې یو کاڼی اوسپنې ځان ته راکنچ کوي. نو که یو کاڼی ځان ته اوبه راکنچ کړي څه عجیبه خو نه ده. یعنی مقناطیس چې د اوسپنې ځان ته راکنچ کړي دا عجیبه ده او کاڼی چې اوبه ځان ته راکنچ کړي دا عجیبه نه ده. عقل یې مني. نو دا د خدای پاک قدرت او د خدای پاک شان ده. موسی علیه السلام ته الله دې وایي او څومره اوبه چې راوځي ځای په ځای په سترو به موږ ګورو په وچو کمرو کې کاڼی چاود وي د هغې نه اوبه راوځي. وان من الحجاره لما يتفجر منه الانهار وان منها لما يشقق فيخرج منه الماء. الله وی بازه کاڼی داسې دي چې هغه موږ چاود کو د هغې نه نهرونه روان شي. دغه د کورمې چې کم نهر را روان ده دا هغه د افغانستان د زازۍ او د غرونو نه راوځي. موږ نه ده لیدلی خو چاوي چې دا کم ځای نه چې اوبه راوځي هغه موږ لیدلي وچ کمر ده دې نه دغه اوبه راپټکیږي. نو الله وایي کله موږ یو کمر چاود کو او د هغې نه نهرونه روان شي. او دغه آیتونه موږ ښایست کې لیکو د ګردو بیمار ته خدای پاکې په ګرده کې کاڼي مات کړي. وان من الحجاره لما يتفجر منه الانهار وان منها لما يشقق فيخرج منه الماء وان منها لما يهبط من خشيه الله واذ استسقى موسى لقومه فقل اضرب بعصاك الحجر فانفجرت. نذكر الايات شو موسى عليه السلام كان جامع وتختملي کئی مدرسہ کی او شیخ صاحب او شیخ عین الدین صاحب اللہ تعالیٰ نے مغفرت نصیب کی. زموں شیخ صاحب رحمہ اللہ سره ډیره لطیفه کوله. وای شیخ صاحب یو ځای به شپه وه نو د غسل ضرورت پیښ شو. سحر وای کم ځای کې چې میلمه یم د حجرې مخې ته غټ نهر بهیږي. نو خو توره شپه ده د شپې چاودې نه مخکې زه لراووتم چې زه دا غسل وکم. نو جامې مې مکمل وویستې هغه مې په یو کاڼي کېښودې او دې نهر ته مې ځان ور واچوه. نو ما خو دا فکر و چې داسې یو فوټ دوه فوټه اوبه به وي خو هغه اوبه زورورې وای زه روان کړم. ها جامې هلته پاتې شوې. اوس دومره یوې وړم دوه کیلومیټره درې کیلومیټره او داسې پوخته نهر ده چې نه پکې کاڼی شته نه بوټی شته نه بل شی شته چې لاس ور واچوه. نوڑی میں اوڑی پا کلومیٹر ہے بے ہو اس آل تا پس یوزے کی کانے میں اونی اوزان میں قرار کر اس دم رانا وقت شو چھ رنائی شو دا خرگاڑی را شروع شو دے روڈ بانے فوٹ بات بانے خرگاڑی شروع شو او جامی میں آل تا پاتی گی وچ انتظار کم نور رنائی کی گی وہ دے خود امتحان انہوں نے اخبال انداز واجی سے بھی لیدلے ہو نو هغه وی راووتم یو لاس مې مخ ته کړ یو مې شا ته کړ منډه منډه. موږ شیخ صاحب رحمه الله ورته وایي شیخ صاحب که څوک که چا لیدلی نو ډېر به دې ډار کړي. وإذ استسقى موسى لقومه په هغه وقت کې چې طلب د باران وکړه موسی علیه السلام لقومه د قوم خپل د پاره فقلنا پس اوې مونږه اضرب بعصاك الحجر ته اوها په امسا مبارک سرا الحجر کاڼی فانفجرت فضربا وانشقه. دا ټکی پکې مفسرین راوباسي. الله ورته دا کاڼی اوها نو فضرب وی واه وانشق چاو شو فانفجرت من حسنتا عشرت عینا. نو جارش وی او عبیدل من هو دی کاڑینا اسنتا عشرت عینا دولس چنی. دا دی استسقا دی منزه متعلق یو څه مسائل دي. دا به بیا پکې ان شاء الله سبا وایو. اللهم صل على سيدنا وعلى سيدنا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة ولوالدي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين.
وصلى الله تعالى على خير خلقه.